امید سبا هغه تنظیم دې کم چې د غریبانو خلکو د مدد لپاره د خپل وس مطابق هر ځای ته ځان رسوي. د غریبانو پوښتنې کوي. نن د پاسون نیوز ملګري د امید سبا په تعاون سره د خپل کتون کې مومن خان په وینا باندې د مینګورې د خان سلویخ میلالري د تحصیل مټي یونین کونسل ګلیاری ډاګۍ مڼو پټي ته روان دي. د غرونو په سر باندې آباد ډاګۍ مڼو پټي کې بخشا چې د شپږو کالو راسې د کتون محرومه دی. بخشان ماما د شپږو بچو پلار دی چې مخکې به یې زمینداري او دیاړي کوله، د خپلو بچو پالنه به یې کوله، خو نن هغه ډېر د محتاجۍ ژوند تېروي. د هغه کور ته روان یو، لارې ګرانې دي، خو د دغه بېوسه رو کور ته بازان رسوو. د هغه ملاقات به تاسو سره کوم، موږ سره اوسئ. سلامونه احترامات ګرام مینوالو، زم سمد انجم تاسو ګوري پاسون ټي وي. څنګه تاسو معلومه چې زموږ پروګرام چلیږي؟ افسوس او پاغه افسوس پروګرام کې موږ دا غریب خلکو درته زود چا چی سوکینو دا نن چې موږ کومې علاقې ته راغلي یو دی علاقې نوم دی دا د مټي علاقه ده د چوپریالو د وینۍ او ډاګۍ مانو پټې ورته وي چې دا د غرونو په سر باندې آباد ده او دلته کې زموږ یو مومن خان روډ دی. هغه موږ تارین کړی او زموږ پروګرامونه ګوري. موږ تارین کړی دلته کې زموږ یو ملګری دی بخشاد نومې دی چې د شپږو بچو کفیل دی او داغه د سترګو نظر تللی دی. نن موږ داغه رو سره ناست یو. داغه رو خبرې ترې هم تاسو واورئ چې داغه باندې دا ژوند څنګه راغلی او داغه دا ژوند مخکې څنګه تېرېدو او اوس څنګه تېرېږي. لکه اول دې ځای کې ما علاج د دې ځای نه شروع کړ دی، د اوډیګرام هسپتال نه. نو په دغه کې درې څلور کاله مې د هغې نه علاج کړ دی. بیا چې کوم ځای کې چې راته ډاکټر خوړلی چې یاره دغه له لاړ شه دغه له لاړ شه، نو زه تلی مار یوله د ټیکسلا پورې او پېښوره پورې. دا ټول ما کتلی نو وایي چې لکه ستا د سترګو نظر دی اوبو ختم کړی دی او دغه ټکي مکی کوه په دولس سوه په یولس نیم سوه په دې باندې یو یو ټکی دی چې دا تکیه نو ستا به ټیم پاس کیږي او چې هغه ټکي زه کوم نو لکه زه البته گزاره زما یي چې هغه ټکي زه کاله نه کوم نو زما په سر دړي بیا زما خوب هم نه کیږي. دا اول به داسې قصه وه چې لکه د دې خانانو پټي وو ما سره، زه روغ وم، ما سره به قولبغ ویانو د دې به ما زمینداره کوله او په دې کې به څه دانې مانې کېدې، نیمې به غوړې نیمې به ماته پاتې کېدې. اوس پې باغونه ماغونه هغو لګول دي نو لکه د کروندې نه وتیري او ځان له به مې ورسره دیاړي مزدوري هم کوله چې زمینداري ټیم به نه و. د هغې نه بعد اوس داسې قصه شوه ده چې لکه چې کله دا دوه درې کاله وشو او زه په سترګو بیخي معذوره شوم، نو اوس لکه یو کس یا سر صحیح ورکړي یا چا زکات ورکړي یا څه آخوا دیخوا داسې وخت پکې هم راغل دی چې دوه ورځې دوه شپې دغه شان په دې وړو نهار هم راغلی. او لکه د رزق درک نه راغلی، ولې دوکاندار نسیه نه ورکوي، په جیب کې پیسې نه وي، دغه شان قصه لکه نهارې ورځې او شپې په دې باندې هم راغلی دي چې لکه قرضدار چې کوم و هغه د دوکاندارانو یو نه بل نه ما نه سیاست او دار اوړ د ډیرو نه، نو لکه اوس هغه ولاله نه سیام څوک نه راکوي. استادان ورته وایي چې تاسو کامپیانې ځان لوالی او کامپیانو پیسې ورسره نه وي، نو په هغه وجه باندې دې هفته پاتې شو که دوه هفته پاتې شو، نو بیا که د دې کامپیانو پیسې وله چا ورکړي یا پې استاد زړه وسېزو دیو بیا لاړ شي اسکول ته. نو اوس دغه چل دی چې لکه دیو سبق وایي خو لکه زما پې چار واس نه راځي، نو لکه حکومت د پاره دغه پکار ده که زما سره څه کولی شي نو چې دیو د دیو باندې څه لږ ډیر تعلیم وکړي، که ډیر نشي کولی لږ لږ دی پی وکړي. حجی زمانو مومن خان دی، د علاقې ډاګۍ مڼو پټه کسان کونسلر ویلیج کونسل چمن لالی یو سی ګوالیری او مټه تحصیل هغه هم د تاسو د پاسون نیوز امید سباوال ما کال کړی او تاسو زما په معمولي کال باندې دی غریب کس چې تاسو تپوس وکړو د ناصر اقبال صاحب او د هغو د ملګرو بخزمین خان د
امید سبا ټیم د غونډو شکریا ادا کوم چې منګوره کې د دوی یو پروګرام ما لیدلی و. هلته یو غریبه زنانه وه، د هغې تماشای کړ و، د هغې سره امداد کړی و. او دغه شانتې نورې ادارې لکه حکومتي ادارې، غیر حکومتي ادارې، مخیر حضرات لکه مالداره کسان د داسې کسانو سپورټ وکړي او هغو له دغه راوړي، نو په دې علاقه کې به ډېر حده پورې غربت لکه کم شي. دا زمونږ د امید سبا چې کوم ملګري دي دا مونږ له هغوی رالیږلي دي، هغه وایي چې دا کوم سامان چې کوم دا مونږ له هغوی راکړی و، دا مونږ تاسو له درکړو، د الله په مال کې قبول کړئ. بس خدای پاک دې د هغو خیرات هر څه منظور کړي، لکه چې زما سره همت وکړو او مالی سودا راوړه او دې د غره سر ته یې راوخاته. بس الله پاک دې د هغو سره مدد وکړي چې زمونږ سره یې همت وکړو او زمونږ حصه یې وکړه. الله دې د هغو همت وکړي. ډېره مننه ګرانو کتونکو، تاسو د مشر خبرې ترې واورېدلې، د علاقې د خلکو هم خبرې ترې تاسو واورېدلې چې هغوی د حکومت نه څه مطالبه کړې ده. بخشاد چې د شپږو بچو کفیل دی او د هغه دوه پیغلې لوریانې هم په دې کور باندې، دغه لوریانې هم سبا واده کول غواړي. دې لپاره هم د پښتو معاشره ده، دوی به دې لپاره هم څه کوي، خو لیکن نن زما بخشاد رو ډېر زیات بې وسه دی، ځکه چې د هغه یو داسې نعمت چې سترګې دي او په هغې باندې هغه دنیا نه، خو هغه ته شپه ورځ نه ښکاري. په هغه باندې ټوله ورځ چې کومه د هغه شپه شوې ده، یو خوا پې غریبي ده او بل خوا پې د سترګو نظر دې تللی دی چې زمونږ چې کوم شتمن خلک دی او کوم چې غټې غټې وعدې کوي، نو زه هغوی ته دا وایم چې زما د بخشاد رو هم پوښتنه وکړي. په دې سکرین باندې تاسو ګورئ چې په دې باندې زموږ د امید سبا تنظیم چې کوم ملګري دي، د هغوی نمبر هم بې چلېږي، که تاسو هغوی سره مدد کوئ، نو هغوی هم دغه شانتې بې وسه خلکو سره چې کوم په غرونو په سرونو کې اوسېږي، کوم ځای ته چې خپل خلک نه شي تللی، هم د دغه د امید سبا تنظیم دغه د پاسون چینل کوم چې ټیم دی دوی به هلته ګرځي او دغه متاثرینو ته، دغه بې وسه خلکو ته به ستاسو د امدادونه رسوي. نو بالکل تاسو که امداد کول غواړي د امید سبا په تھرو باندې یا زموږ سره د بخشاد ماما سره دغه شانتې به ډایرکټ رابطه کول غواړي، د نمبر هم تاسو په سکرین باندې ښکاري، د نمبر په سکرین باندې چې د سم رابطه کولای شي. که تاسو زموږ د امید سبا تنظیم سره هم رابطه کول غواړئ، نو امید سبا تنظیم زموږ دوه ملګري دي چې د یو نوم ناصر اقبال دی او بل بغزمین خان دی، چې هغوی په دوبۍ کې خپله مزدوري کوي، خو د خپلې مزدورۍ نه هغوی دغه پیسې وباسي او دغه پیسې د دغه غریبانانو د کور د نغري د اور بلولو لپاره هغوی استعمالوي او هغه موږ له راکوي. موږ نن دلته کې راغلي یو دې وخت کې زموږ د پروګرام وخت په ختمېدو دی. د کیمرامین تاج منیر سره سمه د انجوم له د راتلونکي پروګرام په اجازه ورکوي. په لوی الله مسپارم، د الله په امان.